الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كتاب التوحيد مبارك شرح روانوا أغمس ليش ذا مسلمان ذا عقیدی سر تعلق ساتی اغا بیانی دی خود دین مخی چی منگا درس شروع کو یو مختصر نصیحت او دیوی حدیثینا درس و عبرت او داد مسلمان شان دی او دا غد طریقه دا چه غد هری حدیثینا او دا هری واقعینا درس و عبرت اخلی پا دی نجدی یو سو کلونو که لویلوی علماء او لویلوی استازان او ده دین مشران اغا الله سبحانه وتعالى زمانگنا واغستو او دنیا کی جی کم داغوی سفر و اغا ختم شو او دیتوی دزمک برکتون ختم دا زکی چی برکت الله سبحانه وتعالى پا نیکانو خلقو کیا چھولے دے پا علماءو کیا اللہ برکتا چھولے علماء دا عام خلق ندی نو ذکر دوی مرگو ہم عام مرگ ندی چھ بس خبر رالا و ختم شو دیسی خو زمنگا خپلو خپلوانو کی سمر خلق مرشیوی دی چی اگر ما تخپل یا دیو تاسو تخپل خوب بس یو سلیم مرشو یو سو رزی خلکو دعاگانی وقتیو بیا خبر الان ختمشو اولا دیسی موشی چی بازاغی چی لسر سو کیا دینا و دا علم مرخو دیسی نی دا اگر خلک دی چی دوی سر دا امت غمی نو بید دوی پا مرگ بانی دا امت سر غمی دا فائده دا ساتی علماء خلق دی چی دا دوی سر دا امت غمی نو کل چی دوی مرشی نو بیا پا امت باندی غمی اوی سره دا خپل کور دا پار مزدوری که او خز او بچی ساتی او خیط ساتی او سهر او شی او ماخام شی او سهر شی او ماخام شی او دنیا او دنیا ده پسی که زیاد نزیاد خپشی ده کور که چی کم یوسو کسان دی یا غویم دی یوسو رزو خپگان کی او بیا که ده چی یوسو ملگری ساتری اغا خپش بس جنازه کم یوسو خلق ولاری اکثر بکی اغا ولاری وی زمان جنازه لرا غلو او زمان ده پلار پا جنازه کی و زمان ده تر پا جنازه کی و اغیل را غلو یلا خلق و سر بکیم ولاری خودیسی مخلص ملگری چی زرد کومی نا ده ده پا جنازه کی حاضر شی و پا ده پسی وجاڑی و دعاگانی ورتکی غڑی لگی دی پا عکس من علماء ده علماء پتا ده غوی پا مرک سر انسان تا لگی چی علیم ستا ہوئی او ده علیم سم وقام ده اسی خو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندیوی لی پسی بخاری کی حدیث ده چی الانبیاء ورث العلماء ورثت الانبیاء
علماء چی دی دا دا پیغمبران وارسان دی نو دا پیغمبران و دا وارسان و مرگ اغا عام مرگ نی اللہ سبحانه و تعالی پا قرآن کی دا خبر کرد اولم یرو انا نأتی الارض ننقصها من اطرافها اے نگوری دوی چرا تکو من دی زمکی تا نو کمو دا زمکا دا طرفونو دا غینا یا دا گوٹونو دا غینا دا زمکا من کمو اللہ وی بیت دی خو تفسیر کی دا دی پا تفسیر لرش مردگا معشوم لرکی دی آیت پا تفسیر کی خو بے اگدی خبری دی خو یو قول پا دی کی دا دے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا ترزوے و مفسر قرآن اغوی وی خرابوها بموت علمائیها دا زمکی کمی دا دی و دا زمکی ورانی دا دی چی علماء ختم شي علماء تلارش ده ده زمكي كميده دي ده ده وزا حدیثم كي ديش چه حدیث كي ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم نده نقل لی چه ده علماء و مرگ ده ده قامت تنج ده كي دوی و نخلا نسمره چه علماء مری ندمره ده ده زمكي غجون اگر کمی یزگی چه قیامت را نجدی کی گی نو دا دا زمکی اگر کمی دیدی عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ بدا خبر کولا وی موت الف عابد اہون من موت عالم بصیر بحلال اللہ وحرامه چی زرنی کان عابدان مؤمنان مرش عامنی دیوی لیوره چی زر نیکان عابدان زاہدان اللہ تا نجدی مؤمنان و مسلمانان مرشی نو دا وڑا خبر دا پا نسبت دا دی چی یو علم مرشی او اغت دا حلال و دا حرام و پتی ولی اغت دا خبر کری دا جواب دا دی چی عابد سر دا خپل زان غمی اکا دیر زیت عبادتو نکی خود دیر پارا کی چی دیر جہنم نبچ شی او دی جنت تلار شی او اللہ تی رازی شی ہر چی عالم دی نو دا غف آئی دخ پل زان تم دا او امت تم دا نو زکی دا پا مرکی بے نقصان دیر دی عابد کا مرش خو دا غف آئی دا چی کما غط رسی دا غبند شو خو عالم چی کل مرشی نو ده دنه چی کما فایده امت ترسی ده اغا طول بنده شو زکر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کیوئی فضل العالم علی العابد کفضلی علی ادناکم ده عالم فضیلت با عابد بانی دیسی ده عام سرائی نده ویلے عابد آغا چا تاوی چی ده شپیت تاجود کی ده ورزی روجی نیسی او هر یو عبادت پا شوق و زوغ سرکی و زند گناونو لری سیتی عالم پا دی عابد بانی دمر فضیلت لری پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی لکه سمر فضیلت چیز پا یو ادنا امتی باندی لراما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فضیلت پا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بانی سمر دیر دی کم زی که پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او کم زی که ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نو بیا کمزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او پا دی امت کی در طول و نکمزور مسلمان سمر فرق تے مدقشان فرق دے دا عالم و دا عابد پا منز کی ذکر اللہ سوال کرے قل هل يستوي الذین يعلمون والذین لا يعلمون اے پیغمبر تپوسو کر دینا چی آیا برابر دی آگا خلق چی آگوی سر علمی دا آگو سر چی آگوی سر علم نشتی
کیدی نشی جدت وانه جی برابرش وسره جاهل دین نبی جنی حلال و حرام نبی جنی اللہ پبارک و سرم معرفت نہیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پبارک و سرم پورا معرفت نہیں ویو سڑے سہارا و ما خام آغا پا دی مسلو کی تیر کی چی خلکو تا دین بیانی اللہ و تخی پیغمبر و تخی دادوانا چھتم نیشی یوشان کیا دی او دا دو یوشان کول دا ظلم و زیادتی دی نو دا علماء و مرگ دا دی سنیلی چی عام یو سڑے مرگ شو یو سلیبانی مرگ را گیا و مرش نه نه دی فرق تی پس صحیحینو که دا حدیث تی پس صحیح بخاری صحیح مسلم کی چی قیامت تی من اجدی اللہ علم وچد کی نبی و سردہ وزاحتو کو چی ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعا ینتزعه من صدور الرجال نه نه وی اللہ علم گو را دیس با نختمی کستاسو زین که دارا غیلی چی اللہ با علم را کاغی برا اللہ وی علم دا سرو دا سنون با نرا کاغی او كده تعبير تتسوغو ري إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور الرجال ده صلو ده سنونا ذكي جدا علم ده ده صلو بسنو كي بروت رجال ده بصي معنو سر النران ديو سلي الله ده صلو ده سنونا ده علم دي سنو جده جرابه كي ولكن يقبضه بقبض العلماء الله بده علم دي سي ختمي چه علماء بختمي نوچی علماء ختمشی دا غوی پا سینو که علم دی نوچی کلتا دا علم دا سینه دی رواغ است پا خورو که دی که خودا نوخو علم دی پا خورو که که خودو که دی توی دا علم کمه او دا قیامت تنیج دی که دوی او نخده زکنن سبا دا مشران علماء پا دیو سو کلونو که دی زیاد شاعت نزو شل کالوالی نو عرب و عجم لویلو علماء الشیخ بن باز رحمه الله الشيخ ابن عثيمين الشيخ الباني الشيخ ابن جبرين الشيخ القرآن عبد السلام الرستمي رحمهم الله ودي نور دير جدا روان دي نقامت نجدي كدو اغا نخي دي دا مشاران سوينجير علماء جبا علم كي دير وقت تير کرده اغا علماء زمان روان دي ودا زمان دا پارا غٹ تاوان دے او غٹ خسار دا ہم پا دغا علماء کی یو علم نن خپل رب تا مخامق شو او نن یا ولنیش پا دا پا قبر کی رب العالمین دو تل آخرت اغا سفر آسان کی او غد فضیلت الشیخ مفسر القرآن ابو سعید محمد الرستمی رحمه اللہ دا شیخ سب دا شیخ عبدالسلام رحمه اللہ زویر مفسر ابن مفسر شیخ القرآن ابن شیخ القرآن دا شیخ القرآن دا پلاری شیخ القرآن و مفسر دا پلاری مفسر علم و پلاری علم مفتی و پلاری مفتی یو غٹ انسان دا علم یو غر الشیخ ابن الشیخ شیخ و دا شیخ زویر دا منبر و دا محراب سڑے دا قلم و دا کتاب سڑے دا بیان و دا خطابت سڑے دا جرگو و دا فیصلو سڑے دا شجاعت و دا بادری سڑے سمرا و صاف چی بیان کی دی شیخ مبارکی دا کم تی یو لوی علم مختصر جونی تیر کو دیر جونی نو اگر چی عمر خود دوم رضیات نو مختصر جونی تیر کو خوب دی مختصر جون کی دی غٹ کارو نو کرو او دی تاوی جون دا نران و خلکو زا تاو سمای سو بیری مخکم ویلی نراغ دی چی جون دا نورو دا پار تیر کی دی خپلو بچو و دا خیٹی دا پار جون تیرول دا خو زناورم تیرائی زناورم خپلو بچو لریزغ گوری زناورم خپلو خیٹی لریزغ گوری کتا داوی چی دا جون دی نو دا جون خوب دا زناورم دی جون خواغ جون دے جی سڑے نورو لطیر کی دا دا نرانو جون دے او پاغ نرانو کی یو نر شیخ ابو سعید رحمه اللہ یو اغو چی جونی دا دی امت تا پار تیر کو ذکر مختصر سکمات ہوئی چی تا دی شیخ رحمه اللہ بارکی سوے نظر مختصر دا پار بی کی دا جملہ رجلن عاش مع القرآن
ومات على القرآن أغسره چه طول جوني ده قرآن سره تير کرو وأغسره چه آخر خاتمهم ده قرآن پا درسونو باندوشو أغ إنسان چه هميشه قرآن بيان کرده وزه حيرانم ده إنسان ده زور تا ده طاقت تا او ده شوق تا و زوق تا ده قرآن سره او ده حدیثونو سره ده ترشیوی روجه نمخ کی پا کراچی کی دور تفسیرو کرده آغی ختم کرده بیمارو سخ بیمارو خاقو توی نتراش شیخ سب لارو التی درسو کو دوره ختم کرده بیا واپس چراغ پی خور کی بیا دوره شروع کرده روجه پا آخره که آغا دوره ختم کرده بیا ده صحیح بخاری ختمیو کو بیا ده آغی نباد ده قرآن درس بیا شروع کو ده سر نه او سی بکی صحیح سویلی و بمنس که ده اللہ سر ملاقاتو کو داغ انسان ده چه طول جون اگه ده قرآن ده پاره او ده حدیثون و ده خزمت ده پاره وقف کرده و لکه سنگ چه ده دوی والد سی بو شیخ القرآن عبدالسلام الرستمی رحمه الله شیخ ابو سعید رحمه الله سلفی منهج والا انسان او سلفی عقیده والا انسان زکر بسی مونگ در زیاد خواهیو او دیسی انسانان پس سونو کلونو کدر لک پیدا کیگی سلفی عقیده والا آغا نو چه لکه زمان با ملکی خو فتنه دیر زیادی دیگر کم زینه چه فتنه رایشی بس دا خلق و سرمرگری شی خوده پا آغو که نو هر شور شغرب سرمرگره نو او هر چا چه با آوازو چه تو دا آغا پا آواز بی لبیک نوی چه سو پورو بی پدی خبره که سوچ نو کرد او سو پورو بی دا قرآن و حدیث نصوص نو کتری دا غیر نباد بی او فیصله کولا او فیصله بی مسمه فیصله و زمان پشان کم علم و کم زوری من مطمئنو دا اللہ دا توفیق و دا رحم و دا کرم نباد پا دیسی علماء باندی چلا اگو سر سڑے مشورکی او اگوی پوییگی پا فتنو باندی او دا دی وقت پا حالاتو باندی او دا غیر مطابق انسان لفتوه ورکی مشوره ورکی پا اگو کی یو شیخ ابو سعید رحمه اللہ شیخ ابو سعید آگا انسان چی شهرتی بلکل نو خواخ بلکلی شهرت و مشرتی نو خواخ او دا بیوی وی در طول نغطه لرجیمات آغا دا دی شهرت ندا او دا دی مشرتی ندا چا با توی شیخ سیب تبا دا پلانی خبری مشرش و تبا دی مشرش وی مشر بنایم خویم بنا سر مگرتی کوم خو نور می دا مشرتی نو دا شهرت نلیری ساتی زکی چی دا دا انسان دین و دنیا آغا دوانا خراب پی آغا انسان چی پس صحیح معنو سر محقق انسانو دا هر مسئلے بے تحقیق کو او طول جونی دا کتابونو سر تیر کرو او که ستیم پسی ورغلے با کتابونو کی مصروف انسان هر خبر تحقیق بے کو فتوہ کی بے تعدین کو لیکن ان سبا چی دا اکثر مولیانو دا بیماری دا چی فتوہ کی دیر زر تعدیق او دا لپری دا ما خودی بانی بیانم کردے اسو پیرے عام خلق چی دا علماء سر مجلس کی کینی ہے یوسو کتابونو گوری اغم پا فیسبوک پانی لائے و رزید سوالاتو جوابات ورکی خدا دا غر پشان علم چی دیو مسئلی بوتا پتنو دا آغا وقت پوری بے دا آغا وقت پوری بے جواب نور کو جسو پوری بے تحقیق نو کرے او زکا یو درس علماء ریدونو یو کس و تا دو یو شاگرد و تووی چی پلانی علم دا خبر رکی دا امت پا مشران و علماء کی اگو تی سید آگا دا خبر اکی خو دا دا پا دی خبر سد دلیل لی دا بزو گورم بیا بروس تا فیصله او کو اس حاسی خود آگا خبر زنیشم منلی سید جا سڑی قدر منو محترمو خود آگا سر سد دلیلو دا بزو گورم اس ما توی پتا نیشتی پا اگر تیمی جواب ورنکو دیتوی حق پرس علماء او دا دیس علماء و کمی دی دا دیس علماء و کمی دی چی آگا دا آگا وقت پوری جواب نور کی جی او دیس علماء دا خود دمر دیر دی او دا نام نهاد مفتیان مفتیان خود دیر شوی دی زمان پا ملکی پا هر کسی چیزید و دری مفتیان روانی دا مفتیان خود دیر زیاد چی جوی دی دا مفتی کور سکره دا خود دیر زیاد شوی دی خود دیسی مفتیان دا بتا دیر لگ ملوش پا شیخ رحم الله که غر صفت یو عجز او متواضع انسان کسی تا دیسی پلار روانوی کنه او تا تا چا دا مخیر نیو خوالے نو تا با دا منلیم نوی چی دا شیخ القرآن والحدیث ابو سعید الرستمی رحمه اللہ تا با منلیم نوی دمرا سادا انسان بلکل سادا
مولی و درس کتو نا شاگردان و تا اغا بیشت واچو زمو خلکو تا چوغوی اغی و تا اغا کچی دا استعمالو درس پا منس کی نو بیا بیا و تا اغا بر بر سیدکو زگی چی اغا با درس پا دوران کی جو کل دا اغا لستون کتا کل با دا اوگا کتا ویلی دا کل بلز کل بلز دی سر دا غم نو چیز سنخ کارم خلکو تا سنگ نا غمی دی سرو چی دا خلک پا قرآن و حدیث منی پا کول وار دیر عجز انسان چطا پا شاگردانو که با شاگرد راغی شیخ سب پا چکر بلار شو دیسی ساب آزاد کو برا بلار شو او سر روان شو کمزی که دا تا پوس بے نکو چی کمزی تا زی گاڑی دا سر کمی ہو دا که بس کوٹر دی بو بس کوٹر دا سرم تو او که بس سیکل دی بو بس سیکل دا سرم تو هر زی دا تو یو ناشنا عجز انسان او که زدوویم پا دی که مبالغ نی چی ما دو اس پوری پا دی خپل علمو کی دا دبشن عجز علم نولی دلی دوم را عجز انسان بلکل ساده انسان او زمان سر یو سو ملاقاتو نشیو او زمان پارا فخر و شرف و چی دوم را دا غیط انسان سر زمان ملاقاتو نشیو او دا غد اغا ناستی پاستی نما چلیز دکڑا و دا غد خبرو نا دا غد علم نا دا غد عجزینا دا غد ساده توبنا دا غد تقوانا یو ملاقات که سر ما لاس ملو کو بیمولا لاس نیولو ما شیخ سر منت خاص نصیحت چی سو کو نو ما تی دیر خبری باغ نکولی بلکل بی دیر خبری نکولی نو بدق خبر ما توکڑا وی دی مسلمانانو تا او دی پختانو تا اغا سوچه دینو خوایا دق نصیحت دی دا دا شیخ رحمه اللہ نصیحتو ما تے کڑو با پی خور کی جی کل زمان دا غصر ملاقاتو شو طول غمی دے سرو دا اونوی ما تا جی زمان دا پارا پلانے شے پکار دے یا پلانے ضرورت تے شیخ سب سا خزمت که زمان لائقی وی خزمت دا دے جی دا درسون خدر کوا او دا دعوت خطی سلوا دا غا حق پرس علماء دی او پا دوی پا جی سڑے خبا کی یعنی دیسی نام نیحاد مولیان خدیر مری داغ علماء دی چی شاگردان یتیمانان کرو علماء یتیمانان کرو زیتا استدائیم پا اللہ میلی قسمی و دا کعبی پا رب میلی قسمی چی پرون ما تا دا شپی دا خبر ملاو شوی دی او زی دا وسی پور ما تا دیز اخکاری لکه دا سعودی رب چی طول خیلی خیلی پرو دی حالاکه شیخ خودل تا نو خودا ناشنا برکت اللہ پا دی علماء و کیا چاو رہے دیز اخکاری لکه سچی ورک او دا غزی دا علمو بس حالی او دا غی خصوصا دا غی دا شاگردانو بس حالی دا غی دا مدرسی و دا جامعی بس حالی دا غی دا کور بس حالی دا غی دا ملگرو با چی کم دا غی سر پا مخمی لیدو دا غوی بس حالی دا سی ناشنا انسان زکر یو شعیر شیر ویلی دا پاربی که زبه دا ترجمه و کما یو باز آغا دی چی مرشی او پا خلکو که جوندی او باز آغا دی چی جوندی خو بیا مرشی جوندی او مرشی خد گرزی را گرزی مزدوریانی مکیو دنیا مکیو خجون تیرے کتزی و برزی و رب الكعب کا سوکی یادیم سوکی یادیم نا اکثر که تاسو خیل کری دا خلق دیو بل سر خبری کی کن دا عام خلق یو اغا پلانی دی اللہ و بخی یا بلو تولی مل لیسا وی دا اغا خوبین زکار کیگی چی مل لی خوی زتی نو خبر دا اغا دی چی جوندی دی مل دی او چی مل شو بیا خوب بلکل مرشو خوب باز آغا دی چی مردی او سی دی جوندی دی آغا دا علماء دی او دا حق پرست چی دوی تذکیری آغا دا قیمت پوری کی دوی سر سیدہ چی شیخ رحمه اللہ نن پا خورو کی کیخو او دا خپل رب سر ملاقاتو شو او اللہ دیو تا آغا ملاقات سان کی خو دا شیخ سر کم محبت چی دی آغا زمان پزرونو کی وسم جوندی دی دا غا یادونا دا غا آواز دا غا تقریر دا غا بیان دا غا تفسیر دا غا دورا دا غا کتابون وسم منسر پا مکتبو کی براتری دا غا علم وسم منسر ده و جونده ده و انشاءاللہ میشه دا پارا با جونده ازا که ما تا یو ملگری نن خبر کولا التا پا موقع بانده و نزنن سهر بلکل نو موده شه و دا هر سمی کتو که انترنیت تا که موبایل تا که هر سچی پا ست طریقه بانده دا شیخ رحمه اللہ جنازه وینم اغا مناظر وینم زکی چی پا دیب زمان اغا تند کیدی شی لگه کمشی که زمان زلو چی
لار شم و داغه تندیخ کل کم و داغه پا دی جنازه کی شریک شم و داغه قبر کی داغه کنستو کی مرستو کم پا خوالو کی مرستو کم دکه چی دیس خلق دیر کلون و بعد بیا پیدا کی نا یو ملگری داتا پا اغا تیم وی چی کلی خخو تازه تازه خبری مال را کو ناغه ما توی وسوی شیخ سی خخی لگیا دی نمو توی می ساده شیخ سب نخخی علم خخی لگیا دی دکه چی دپس سینکی چی کم علم دی اغا طول دی دسر دی خوری تلارو وز دیر خط ارمان بکی دا باز چه ارمان دا دی آیت تا پوستی من کده وی چی شیخ سب دا دی آیت پوز حد که منگ لگ پوه که لالک مشکل لی وستی سن تا پوز که او قبر که پروت دی کچه دا تا پوستیم تی کده وی چی شیخ سب دا حدیث و دا حدیث دی او بل سرا پا ظاهره که تکراو خوری که تاسو پی منگ لگ پوه که و سن دی تا پوز که او خورو که پروت دی که شیخ سب پا دی فقی مسئله ملک پوه که دا عربی پا دی عبارت ملک پوه که وستی تا پوست نیشی که آغا پا خورو که پروت دی دا طول ارمانونه آغا دا علم دا طالبانو پا سینو که پاتی شو دا علماو پا سینو که پاتی شو خو من که مشکل داره چی کل آغا علم جونده زمان پا منز کینو زمان سر قدر نی خو چی کل دی خورو تا کس کی بس بیا منگ تا دوم اگرانش او دوم را تا خوکش او بیا وایو کل وایو چی بس خواکی وی کل وایو چی دی قبر لم ورغلی وی کل وایو چی دام کرد و دام کرد خو چی جونده نو بیا خلق قدر نکی دی خپل علماو قدرو کی دی خپل علماو دا علم نا فائده واخلی دا خپل علماو دی علم نا چی سم را استفاده کولی شیاغو کی سوال با دا علم نی دا منبر بخالی دا محراب بخالی و با دیر ارمانو نوکی خو دا غزه بیا بلسوک نیشی نوی زکا با صلفو دا خبر کولا وی دا علم مرگ دا پا اسلام که یو دیسی سوره پیدا کی اغا که اغزه کندم شی چی بی سوک پورا کولی نشی و دا صحیح خبره چی دا دیسی کندم شی چی بی سوک پورا کولی نشی و دا شیخ رحمه الله وفات شو اغزه کندم شو و دا زیب سوک پورا کی و سوک بونی سی دا غدا زیز دا نیم چی علماء نور نشتا الحمدللہ شتی خویو کمی خوراقی کن دیو حق پرس علم کمی راقی دیسی بار بار زیم دا حق پرس علم کمی راقی آغا علم چا غا صرف و صرف قرآن و حدیث بیناول سلفی منحج بیناول او زکر دا غد جنازه بتا سولی درینن سنگ جنازه و پر لکاو خلق دا غد پا جنازه کی دا ودری دو زینو دا ناستی زینو دیتا وی دا حق پرستو جنازه او زکر کمالو مول غواری چی علم و عمی کی سفرق دی نو دا علم جنازه بوینی او دا عمی جنازه وینا نه دا باچهانو پا جنازو کی دو مرش نه دا مالدارو پا جنازو کی دو مرشی نه دا خانانو و ملکانانو پا جنازو کی دو مرش او نه دا خیستو او دا طاقتور و خلکو پا جنازو کی دو مرشی لکه سو مرشی دا علمو پا جنازو کی دا کم کم زین خلق را روان حیران شو نیو کس پا که یو علم یو طالب علم پا که دا سودان نر اغلی اغلی یاد بیان پا که کئی او دا دا علم مقام دے چی دا کم دنیا دا کم گوٹنے و سڑے رازی دا غب پا جنازه کی شرکت کی دا غب پا جنازه کی بیان کی دا مقام اللہ صرف او علماء اللہ ورکڑے دے بل چالے ندے ورکڑے طول خلق سب دید پار را غیلو چی اللہ تا سپارشو کی چی اللہ زمان دا شیخ سی بو باخی دا سمر وچت مقام دے عام خلق چی مڑشی جنازه کیسے بچائر مڑشیوی دی کنی دی مڑشی تا صبح جنازی ملی دی سوک بکی یو سو خلق کی اغم اغا رسمی گونتا کی خلق را غیر رسمی او تا صبح دا مالداران و جنازیم دیدلی چه مرش اکثر بزی خلق کنزلی مکی دوی پلانی نظم کنی ولی و دا پلانی حق نی ولی او دا دا کری و دا دا کری و دا جنازه دا علماء دا دا علماء اغا حق و پیجنی او قدری و کی مخی دا دین چی دا علماء ختم شی حق پرس علماء پا دی بانی دا دوی پا دی علم بانی او پا دی علماء بانی دا خپل دا جامع دا غاخونه برا بند کئی چی دا علماء دا نگرد ورد نش دا دوی دا رسونه دا نگرد ورد نشی دا دوی دا مجالس دا نگرد ورد نش شیخ رحمه الله وصلار شد آغا جماعت تا وصلار شد آغا جامعه تا دا منبر بتا تا دیسی خالی خکاری دا محراب بتا تا دومر شرخ خکاری چی تا با تا حیرانش او یورز دیسی ہو چی بدی معنی وسوک لیگیاو قرآن و حدیثی بینو درسونه کول
یو غوغا و شیخ ابو سعید دوره شروع کرد و شیخ ابو سعید دوره ختم کرد و شاگردان دیر را غلی دید و در بخاری دوره شروع شد و اگر ختم شد و کتابون شروع کرد و سندون تقسیم شد و شیخ سیب پکی دووی و شیخ سیب دووی و شیخ سیب خودبو کرد و سهر سلالو ختم شد و سهر جامعام شدی اگر خلقو مشدی اگر بنیادی سره بگی نشدی که تلال شیخ هر سبا تشار ملوش هر سبا خالی ملوش اخبر علماء قدر و اخبر علماء احترام و کئی مخکر دین چی دی علماء جنازی و چی تیش و بیو بزی دیر خپش و دارت ہوئیم بار باری دیتا ہوئیم دیر مولیان برا تا ملوش دیر مفتیان برا تا ملوش خود دیس علماء برا تا دیر لگ ملوش چاگتا با قرآن و حدیث من دی پوک کئی اگتا تا هر خبر دا قرآن و حدیث کئی دا علماء قسمت والو خلق تملاویگی وما یلقاها الا ذو حظ عظیم او نملاویگی دا مگر دلوی برخی خواندانو تملاویگی چا اللہ غویل پاک عقیدی والعلماء ورکی وغوت سو چا قرآن و حدیث بینی اللہ دی منگل طاقت راکی چلی دی اخبال علماء قدروکو واللہ سبحانه وتعالی منگل توفیق راکی چلی دی اخبال علماء احتراموکو ویزتوکو دا دوی خزمتوکو شیخ رحمه اللہ بمنگ بانی دا حق پاتی دے وسم ہمیشہ بخپلو دعاگانو کی یادوئی ہمیشہ دا سجدہ کی جکل دعاگانو غاری شیخ سبتا دعا کوئی پا تاجود کی جی دعاگانو غاری غد پار غاری که عمری للارشی کچر تا جمعات کی ناسی اللہ تعالی سوچت کی حسی دیسی اللہ تعالی سوچت کی نو بس دا بکی مختصری و سو شکند دن آخلی دا بکوایو یا اللہ زمنگ شیخ ابو سعید شیخ القرآن الرستمی رحمه اللہ او بخی او سرد طول علماء دیسی بکی او سو شکند او باس دا دی علماء حق تی پا منگ بانتی دوم رو کوششون و محنتون از منگ دا پار کری شیخ سب دا حق تی پا منگ بانی چی داغا علم مخی نشر کو داغا بیانون داغا درسون داغا کتابون طول منگ نشر کو دا شیخ رحمه اللہ کتابون دیر دی یو کتابی لی کل تفسیر دی او اغا تفسیر نومی دیسی خود دی سلفی تفسیر و پایی که طول ده سلف و اقوال را نقل کردی و ناشنا تفسیری لی کرده مختصر او تحقیقی بکرده ده زن نبکی خبر نکرده ما سر مکتبه که پروت ده شیخ سب نور کتابونم پراته دی وقتی می اگه کتابون رو آغست اگه لس لرشی خورو لو اگه سیچی لی کلی اگه پاتیش اگه سینی لرشی خورو لو اگه سچی باگه سینو که و چرا ویستی و خلکو تبین کردی و اگه پاتیش اللہ سبحانه وتعالی پشیخ سب بانی خبال خاص رحمو کی اللہ سبحانه وتعالی داغ کور والو تا صبر عظیم ورکی اللہ سبحانه وتعالی داغ شاگردانو تا داغ ملگرو تا داغ علمو تا صبر ورکی اللہ سبحانه وتعالی دا اولنیش پا دا شیخ سب پا قبر کی اللہ دی دا اغش پا وگرزی چی شیخ سب تا بگی دا کامیابی اعزاز ملاوشی واللہ سبحانه وتعالی دا قبر پا امتحان کی پاس کی واللہ سبحانه وتعالی چی سی کردی دی او قرآن و حدیث بین کردی دی و دا دین چی سمر خزمتی کردی اللہ دا غد شیخ سیب پا دیش پکی پکار راولی واللہ سبحانه وتعالی دا غد دا جنتون کردی کولاو کی واللہ سبحانه وتعالی دا غد دا جہنم دا عذاب نا و دا قبر دا عذاب نا دی اللہ لری ساتی واللہ سبحانه وتعالی دا غرور شیخ عبدالبصیر حفظه اللہ اللہ دا غد طاقت ورکی چی دی اخبال رور و دا پلار دا زیر و نیسی واللہ سبحانه وتعالی زمان دا طول علماء و حفاظتو کی کم چی جوندی دی اللہ دا غوی پا جوند کی برکتو نوا چی او کم چی مرشوی دی اللہ سبحانه وتعالی دا غوی قبرون رنا کی او اللہ دا غوی دا قبرون دا جنت باغی چی جوڑی کی او زمان ملاقات اللہ سبحانه وتعالی دی علماء سر و جنت الفردوس کیو کی دایو نصیحتو پا دی موقع باندی چی زمان دا زر سر فضیلت الشیخ شیخ القرآن مفسر زمان شیخ ابو سعید محمد الرستمی رحمه اللہ وفات شیو نو پا دی موقع باندی دا طولو ملگرو تا طولو منوالو تا دا شیخ سب کورنی تا دا شیخ سب رونو تا دا شیخ سب کشرانو مشرانو تا او طولو سلفیانو تا دا زمان تربنی و خاص پیغامو اللہ سبحانه وتعالی منگل پا دی بانی دا عمل کولو توفیق راکی لگو وقت پاتی دے او پا دی که با انشاءاللہ یو باب دا دی مبارک کتاب نووائیو
ده كتاب التوحيد ده شرح بسلسلة كي منغا ده مبارك درسونو او اخراني مسألة ده روانوا شي ده التوحيد يو اهم باب دام ده كي وصله ده وي جيزة مضبوط موحد جورشم واغ موحد جورشم چی دا غب توحید کی خلل نی نو شیخ محمد بن عبدالوحاب رحم اللہ و باب یخو دیو دا غباب حاصل دیو چی توحید دیتم وی چی تب اخپلی فیصلی طولی چا تا واپس کے دا اللہ حکم و قانون تب واپس کے او بیا با غیب اندی رازی کی گی او دا اللہ قانون و فیصلی با دا هر قانون و فیصلی نا غور گنی او غیت با اخپل سینہ پراخ ساتی چی سا اختلافات تی او سا جنگ جگڑی دی او سا مسئلی دی وی دا طولی با دا اللہ قانون تا واپس کے دیتا توحید وی تفصیل بخبل زکی شیو دا غیر نباد بیا شیخ محمد بن عبدالوحاب رحم اللہ باب روڑے باب من جحد شیئا من الاسماء والصفات دا بابی دا آغا خلق و بارک روڑے دی چی اغوی دا اللہ دا نمونو دا صفاتو نمون کردی وسیو سلی دا ہوئی چی دا خو کتاب التوحید دے دے کتاب نون کتاب التوحید دی مسئلی ست تعلق دے دے عنوان سر او دا توحید سر جواب دا دے ما دا درسون پا اولا کتا استویلی چی توحید پسو قسم دے بدری یو بگی کمی ہو دے توحید الاسماء والصفات دا اللہ نمون و صفتون دا خو بنیادی مسئلہ دے توحید دا خو دریم برخ دے توحید یو توحید ربوبیت بے توحید الوحیت نو دریم ایسے توحید الاسماء وصفات اللہ خیست نمون وصفات شیخ رحمه اللہ وی سوک چی دا اللہ دا نمون وصفات نمون کردے دا سرے بیا موحد ندے او دا دا موحد شان ندے او کدیسی تعبیر ولو کنو خبر بڑیر واضحش چی دا اللہ پا نمون و پا صفات باندی دیسی ایمان ساتل لکسن چی پکار دی دام دا توحید یا برخا دا او من دا کتاب شروع کرده دی دا پاره دی چی اللہ زمان نا تیت موحدین جوڑ کی او من دا شرک و بدعات و خرافات و نزان بچ کو دی دا پاره دا کنه دا نو شیخ تا تا دا وی او مؤلف رحمه اللہ وی که دا زان نا تیت موحد جوڑ والغاڑی نو دا اللہ پا نمون و پا صفات و با دیسی ایمان ساتی لکه سنگ چی پکار دی او دا غین با انکار نکی بابون من جح دا وی چا چی انکارو کو انکار با دو قسم دا اللہ دا نمونہ و دا صفاتونا دا اللہ دا نمونہ و صفاتونا انکار با سو قسم دے با دو قسم دے یو دیتا ہوئی انکار تکذیب یعنی چورلٹ انکار کرو منمین ولیاذو باللہ یوسلوی چی منمین دا اللہ نا نمنم نی صفت منم ہی سمنا منم دا دب کفر کی خود سر شک نشتی دویم انکار دے انکار تاویل دام انکار دے معنی تاوال را تاوال معنی بدلول را بدلول دام یو قسم انکار دے کل کفر ترسی و کل نرسی لکوس اللہ یو صفت تے چل اللہ لاستے دولا سنی دا اللہ اس اغمولیان کم چووی دے ید مانا دے قدرت دا اللہ قدرت اغا حقیقی صفتی بدل کو که بدل نکو بدلی کو کنا دا لاس نیسے جوڑ کو دا لاس نیسے قدرت و طاقت جوڑ کو اگا لاسی نفی کو اگا صفت دا اللہ نفی کو کم چا اللہ دا زند پر ثابت کرے دام یو قسم انکار لیکن خدا انکار کل کفر ترسی و کل نرسی اگا ولنی انکار چی اگا چورلٹ انکار دی اگا پا کفر کی خدا سرس شک نشتی من جہد شیئا من الاسما اسما جمع دا اسم دا او اسم نوم تا وی او دا فائدہ دا ساتے دی نوم تا اسم ولی وی پارا بائی کی وی دا غستے شوی دے دا سمونا سمو السمو السمو مطلب دے اوچتے دا نو دا انسان دا چاچی دا نوم دے دے اوچت شوی دے پا دی نوم سرا نو بیا خلقو پی جندلے دے یعنی دی نوم سرا رخکار شوی دے کدا نوم دی تلری کو بیا رخکار کی گی نر رخکار کی گی او تا پینزہ کسان کینے او دا دی پینزو وانو نوم نیشتی او بس انسانان نستی خکار خونه دی سپت اینه لی نو چی کرا دی والا اسم بیان کو چی بای پلانه عبدالرحمن پلانه عبدالله پلانه محمد نو دا سره دی نوم دلاسه شو را خکار شو او روچت شو
بازویلی چی نه دا اسم دا سیمن آغست شوه ده السیمه او سیمه پارا بای که علامت توی نخی توی نو دام سیده توانا سیده دا سنگ سیده چی دا نوم چی ده دا پا دی سری بندی و نخی خوده شوی ده نو دا دی دلاس بدن خطا کی گی نه نخی شوکن تا چیزان تا پلار که نخی کی ده پا یوشی بندی نخرا که گی دا دی دا پارا چینا شیع و دا لار زمانه خطا نش نو دقشان دا پلانه چی احمد نومی ده دا احمد پا غبندی و نخشو کل چیم تا دغ شکل والا سره وینی نو تا تا در آیت چی دا سوک ده دا احمد ده نو دوان خبری سیدی کوی چی دا اوچتوالی ناغسته شوی ده او کوی چی دا نخی ناغسته شوی ده نو دوان خبری پا دی که دن نپرتی ده دا اللہ سبحانه تعالی نمونه و صفات او پا دی تیر شوی اب تا که ما دیو بار دا اللہ نمونہ دا اللہ خیستہ نمونہ ابتدائی خبری من کولی با در سنوک یو خبر پا کدا بین شئیوہ چی دا اللہ نمونہ و صفات بس یو سو مختصر خبری و بیا ضروری خبری پا تادی سروکو او بیا چی کم مولف رحمه اللہ کم حدیثون و آیتون روڑی اغا با بیانکو یو مسئلہ من دا بین کردیوہ او اسی بیان بیانو چی دا اللہ سبحانه وتعالی نمونہ دا دی سمر عدد ده ده صرف چه تمعلوم ده ده اللہ تمعلوم ده ده اللہ یو کم سل نمونه یا دول او باغیزان پو کول پا دیسن انسان جنت تزی خمانه دانه چل اللہ یو کم سل نمونه ده اللہ دیر زیت نمونه جی او پا دی دلیل چه تمعلوم اخو حدیث کی یو کم سل لغیر خو پا دی ما یو دلیل بین کرو چل اللہ یو کم سل نمونه نیلی دعا کی دی او استعثرت بهی فی علم الغیب عندک او یا اللہ تانا پا آغا نمونو سر سوال کوما ستا آغا نمونو چا آغا تاثر پا علم الغیب کی دی چا تا جنی دی خوا دی امام احمد بن حنبل رحم اللہ امام طبرانی دا حدیث سوڑا پا نور کتابونو کی مشتی دینا دا واضح شو چی باز نمونو دا اللہ آغا دی چا غیر دزان سر پا غیبو کی ساتلی دی او منتا پتا نیشتی یو بلا اهم مسئلہ اغدای دا ساتے چی دا اللہ دا کم نمونے چی دی دا دا اللہ پا ذات پا نم دلالت کی او پا معنی پا نم دلالت کی او پا دی کی چی کم صفات تی منگا غم منو او بید دی صفت چی کم اثری اغم منو دا طول خبری منگ منو سنگا زبی لمثال درک دا اللہ یو نم دے السمیع السمیع سمانا او ریدون کی خواہ اولانی مسئلہ بسکو دلتا اس دا اللہ نمرا غیر سمیع اولانی مسئلہ من با پدی مسئلہ ایمان لرو چی دا اللہ یو نم دے جاغس دے السمیع دویم بیا با دویم مسئلہ دائی زمانگ دا ایمان دے چی دا نم السمیع دے نو دا پا یو صفت دلالت کی چی آغا اورید دی آغا سی دی اورید السمیع نو دن با کی صفت دا سمع پروت دے نو یوازی دا اللہ نمونہ گو دے تش نمونہ ندی نم دے نو پا نم کی دن نسے دے صفت دے لیکن اللہ نم دے الرحمن کم صفت پا کی پروت دے در رحم صفت پا کی پروت دے البصیر کم صفت پا کی پروت دے لیدن کے ذات لیدل نو زمان پا دی نمو ایمان دے او پا دی نم کی جبیا کم صفت دے اگا صفت پا غیبا نم بے زمان کی ایمان دے صفت اورید دی بید اوریدو اثر سدے اللہ بیادہ دے مخلوق خبری اوری پا دیم زمانگا ایمان دے پا دیم زمانگا ایمان دے چی کل پا نم کی دن صفتی نو بیا پا نم مصابیتے او صفت پا مصابیتے بلا ہم خبر آگا دادا چی دا اللہ سبحانہ وتعالی صفات نمونہ دا جدا خبر ہے صفات جدا دی دا اللہ صفات دا پا دو قسمت دی دا فائدہ ہے دا ساتھ اولنے قسم آگا دے چاہیتا صفات ذاتی ہوئے لکی صفات ذاتی آگے دی چاہا امیشہ دا اللہ سر ملازم دی دا اللہ دا ذات سر ملازم دی لکہ صفت دا جون اللہ امیشہ جون دے دی دیسی دکھا نا دیتا ہوئی ستا رسول تا پوسکی چلا اللہ او صفت تے چاہا جون دے دی نو دا صفت کم صفت تے وی دا ذاتی صفت تے دا خبر دا اللہ دا ذات سر امیشہ ترلے شوی دا او دا صفت چی اللہ جون دے دی اللہ علم دے نو دا علم دا صفت دا اللہ سر امیشہ دے کنے دے امیشہ دے خباز صفات آگے دی دویم قسم آگے تاوی لکی گی
الصفات الفعلية ذاتية فعلية. فعلية كم دي؟ چی دا اللہ کلا ارادوشی بس کئی چی دا اللہ کلا ارادوشی کئی لکا مثال مالو بسوک مثال لکی نا یو دیسی صفت چی اللہ کلا ویغوالینو کئی یو دیسی کار رحم خود اللہ سبحانه وتعالی ذاتی صفت تے اللہ سر ہمیشہ دے پا نسبت دے چی کلے کئی کلے نکی باغو مشیط تراجے خودی سے بوئیو لکد اللہ راکو زیدہ دے دنیا اسمان تا دشپی پا آخرنی برخا کی ہمیشہ خود اللہ دنیا اسمان کی نہیں خود چی کلے او غواری نبید دنیا اسمان تا راکوش یا دا قیامت پا روز حساب کتاب لرات لہ دم چکل اللہ واری نو کئی بے نو دیتا ہوئی صفات ہے کم دا ذاتی فعلیہ اگولنی قسم دے صفات ہے ذاتی بلا اہم مسئلہ غدادا تا اللہ سبحانہ وتعالی نمونہ صفتنا دا منگا پا حقیقی معنوس را ثابتو خدا قانون یاد ساتے اللہ وی لیس کمثلہ شی دا اللہ پشان سشی نشتی وهو السميع البصير او الله يريدنك ويريدنك ده خا وس قران كي دار على بيده الملك ده الله بلاس كي بچيد ويد پربي كي ستوي ها لا استوي من بدا ايمان ستو جل الله حقيقي لا استي زك جل اسو لا استوي معني نه بدلو را بدلو دويم كار بدا كو مثالونه بن بيانو ده الله لا دي سي دي لك دا ناولا یادو باللہ دیسی بناکو تشبیب نورکو دا مخلوقاتو سر چیل اللہ دیسی لاستے لکسنگ چیزا منگلہ سنئی نا او نبا کیفیت بیانو کیفیت بم نبیانو گرے ها دیسی دے اغدیسی دے اللہ دیسی اسمان ترکوزی اللہ دیسی پا عرش تا پاس ہے نا دا طول خبری دا منگ تا پتہ نیشتی دا آغا خبری دی چی اللہ زمنگ نا پتی ساتی دی و سمر چرا تویلی دی آغا مر با دیرہ تویلی دی چی زمان دا نم دے دامی صفت تے دامی نم دے دامی صفت تے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را تویلی بس یہ دی سنو کہ زمان پیم دقزی پوری ایمان دے چی داد اللہ نم دے او داد اللہ حقیقی صفت تے پس ایمانو سر ثابتو کیفیتی منگتنے دے معلوم مثالونے نبیانو تشبیح نورکو کیفیتونے نبیانو او بلا اہم خبر پین زمان معنی ولا نبدلو لکا باز دا وی لکا اس قرآن و حدیث کی دا اللہ صفت تے چا اللہ پا غزب کی راش لکا حدیث تے اوگد حدیث قیامت پورو چی بدا تو خلق پیغمبران لزیر شفاعت تا پارا ناغو بتا سوی زمان رب دن غصر پا غزب کی رے خواہ دیوالا سمعنی کئی دے دا کم چی دا اللہ دا صفاتو نمون کر دی دا جہمیہ معتزلہ ماتوریدیہ اشاعرہ دا طول پا دی باب کی گمراہ شیوی دی اگو سوئی وی دا دی مطلب باز خو بلکل منکر دی ولی یادو باللہ کمی چی معنی بدلی را بدلی اگو سوئی وی دا اللہ دا غزب معنی دا چی اللہ ارادو کڑا چی دا دن با بدل واخلی اوز دا مخی که دی دا اللہ نکنه دی اللہ پا عربی جب کی قرآن نازل کڑا صفا غزب ستوئی غزب معنی واضح دوی نا مطلب دا چی اللہ با ارادو کی دا بدل دا غستو ولی وی زکا چی پا غزب کی خدا رازی چی وی نا ٹوپونا وی منگ وی کل غصہ کیگو وی منگ علا غصہ کیگو چی کزا منگ رگونا دی پا رگونو کی دن نوینا دا او دا دی وی نی پریشر چی کل زیاد چی نو منگ سشو غصہ شو نو کل چی تا غزب و غصہ دا اللہ دا پارا ثابت ہے نو بیا خود تا دا اللہ دا پارا رگونا ثابت کرو پا رگونو کی دی وی نا ثابت کرو او دا وی نی دا پارا پریشر ثابت کرو منگم دقا وایو جواب کی چی گورا جوابی دارے من خصیب دقا پوری خبر کردی وا چی دا اللہ غزب دے صفتی دے سنگ چی دا غد شانس را خواہی و خبرم ختم کردی وا ختم کردی وا کنو خود تا بگی دا قیسی را ہوئیستی خود تا اللہ دا انسانانو پشان کول یادو باللہ او دا باز منگ تاوی دا مجسم دی وی دوی دا اللہ دا پار جسم ثابتی دا انسانانو پشان مخونی دیوی دا انسانانو پشان
خود ده پا ذهن که داره جل الحمدلله زمان پا ذهن که ده وصف پوری ده ندر آغلی چی ده اللہ با دیسی صفاتی لکه سنگ چی زمان دیا ده مخلوق ده الحمدلله ده وصف پوری ندر آغلی خود دوی پا ذهن که رازی زکر ده قیسی کئی زکر و معنی بدلی را بدلی ده اللہ لاس ده خوبی ده مخلوق پوش اللہ سو ده با غوخی و دی که برا گونه و دی که برا دوکی ده خوستا سوچ ده زمان خود ده سوچ نده خواه وست قرآن که داری او حدیث کم زی پوزی چه اللہ با رحم کئی پا پلانی پا مسلمان ده دوی سوی وی ده رحم ما نداده چه اللہ بولا سوابون ور کئی ویس حالی ما ولی دیده ما نبدلک خواه اللہ وخندل حدیث که ناچه خوازیه ضحک اللہ اللہ وخندل سنگه وخندل سنگ چه داغه ده شان سره خواهی من خبر ختم کرده بودی حقیقی معنو سره منو سنگه اللہ تبت دو يسوي هنا نا ضحك الله ده خندام متبليك الله ترازيش ازيك اغيوب بكرا غيركو ده علم ده بلسر مناظرة وبدي بخانو كتابونو كرا نقل شوي ده اهل الكلام وفلسفه ولو ده اسماء وصفاتنا چه منكر دي ده دوی مناظرة وده حق پرس علم سر حنوي ده يد معنى ده قدرت ده يد سمعنى ده قدرات سمعنى خدا غيوب سيد یاد مانا قدرت تو بیاو وی اللہ چی ابلیس تو اے ابلیسا ولی تا سجده نکول آغا چاہتا لی ما خلقتو بیدی چی ما بخبلو دولا سنو پیدا کرے نو دلتا بے ستر جمعہ کے چی اللہ وی چی ما آدم علیہ السلام بخبلو دو طاقتونو پیدا کرے یا بخبلو دو قدرتونو پیدا کرے بیا گڑ وٹشو اور سبحان اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام پشان وضاحت تا قرآن سو کولیش نیشی کولی دا صفات پا قرآن کی رغلی دی پا یوزی که غدا ندی ویلی چو گره دی حقیقی معنی ندی مراد پا کار خدا وچی بی منگتا ویلی نصحب کرامو دا تا پوس کرده نو الحمدللہ منگا دا اللہ نمونو صفات منو نوال معنی بدلو نتی معنی لری کو نی مثالون بیانو نی تشبیخ لمخلوق سر ورکو نی کیفیتون بیانو و دی ورسی دی کنا دا باز مولیان دی جسمی لو نشی چی پا مونگ بانی ردو کی نبی پا مونگ بانی نمونه ایک دی یو نمونه مونگ بانی خود مجسمه وی دوی دا اللہ دا پر بدن ثابتی دی انسانانو پشان مخو سنی دی ویلی مخو آغا مرا خبر کو سمرا چا اللہ کردی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کردی اخو اخو مونگ سر بی علم نشتی اللہ دی پا دی عقیده باندی مونگا مضبوط ساتی خواه یو بلا دل پکی دا او دا اغوی خباست تا طول نزیاد دی اغوی چی کلی سی قرآن کی صفت راشی یا حدیث کی وی منگ دا دی مانس پارلی دا اللہ تا پتا دا خدا عوام عمی سلی دوی خبر ہو رہی بوجھ دا بگی طول نخ خلق دی نا دا بگی طول نخ بیسان دی تکی چی دوی زن پا مجمل کی واچو اصل کی دا دوی ملگرتیم دا آغو سر دا کم چی منکر دی خو پا ظاہر ہے کی زن دی سی شوکو چی بجی نا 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 منگا نا دا غوی سو نا دوی سر ہوا ہے دا خو تا نوی مذہب رو ہوئی اس تو او کلا چی تا معنی اس اللہ پا قرآن کی دا ہوئی چی دا کشتی روان دا زمنگ پستر گو کشتی دا چا نوح علیہ السلام نو مطلب دا شو چی اللہ ستر گی شتی دوی سو تی تا پوسو کوا دلی ستر جمعہ دی ستر گو سمعنی دا وی اللہ اعلم اللہ تا پتر نو بیا خود دا گمانو کو پا اللہ باندی چی اللہ پا قرآن کی دیسے الفاظ استعمال کری دی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حدیثون کی جلاغی دے سر سمانش دی او دا کی دیش دا ہونی شی کی دی ندا بکر طول نغٹ خبیصان دی بی اللہ دی منگ دی طول گمراہون لری ساتھی شیخ محمد بن عبدالوحاب رحم اللہ آیت راول دے وقول اللہ تعالی وینادا اللہ وهم یکفرون بالرحمن او دوی انکار کید رحمن نمنا لدى مشركان وصفته دا مكي مشركان او ذكا سهيل بن عمر غواقيته استمالو منا السلح حديبية پا موقبان دي او پا صحيح بخاري كي دا حدیث دي چه کلوی پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا السلح لکل شو شروع کرو صحابي تا امرو کجوی لکا نو کاتب تا دوی اکتب بسم الله الرحمن الرحیم ولی کسا چه شروع کم پا نم دا رحمن و دا رحیم سهيلوي عم الرحمن هرچ رحمن ده فوالله ما ادري ما هي ده هم نبي جنو ولكن اكتب باسمك اللهم
تغولی که دغه مونږ پیج خبازو د پیغمبر صلی الله علیه و سلم دعاګانی اوریدلی وی پیغمبر صلی الله علیه و سلم په دعاګانو کې یا رحمان او آیتونه ویلو به کې رحمان راغلی د مکی مشرکانو وی وی مونږ ته وی چې د ډیرو بوتانو بندگی مکو په خپل ځان له دوو معبودانو بندگی شروع کړی ده د یو نوم الله دی او د بل نوم رحمان دی منکر شو د الله د دی نوم نه اصل کې شیخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله دا ثابتی وی کم سړی چې ځان ته مسلمان وی او د الله نومونه او صفات نه مني نو په ده کې هم هغه مرض پروت دی کم مرض چې په چا کې و چې د مکې په مشرکانو کې الله ایتونه نازل کړو په سورة الاسراء کې دي قل ادعوا الله وادعوا الرحمن اے پیغمبر ورته ووایه که الله د الله په نوم رابلی او که الله د رحمن په نوم رابلی ایما تدعو فلو الاسماء الحسنا هر نوم چې رابلی او هر نوم چې وایه دا ټول د الله ښایسته نومونه دي ردی وکړو به وګورئ چې د رحمان څه بل څوک ونه دی رحمان خو همدغه دی وفي صحيح البخاري وصحيح البخاري كده حديث قال علي بن ابي طالب رضي الله عنه علي بن ابي طالب حدث الناس بما يعرفون خلق تعاغس بين وجهه ببوي ده عقل بكاركي اتريدون ان يكذب الله ورسوله ايت صدق ولي تش سوك الله تو پیغمبر تدروغ جنو خا ده صحيح البخاري كده اثرت انسان حیران شي چې دلته د دې در وړو څه مطلب دی مطلب دلته دا دی علي بن ابي طالب رضی الله عنه وی خلکو ته هغه څه بیان کوي چې د دې خلکو ذهن ورته رسي که نه رسي ورته سبا له به الله ته دروغجن وي یا پیغمبر ته دروغجن وي نو دا هم خوښه ده په دې کې یو څو فایدې اولنۍ فایده وی عامي ته شیخ رحمه الله وی وعام مسلمانانو تک دا اللہ نمونہ و صفات بیانے نو پا دیسی طریقے ورطا بیان کچی دا ذہن پہ کولاوشی ورسی کتاو تو اس مجمل بیان کے اگر پی ون رسی دا خو عامی دے کنا کورتا بلارشی نور نور سوچولا بشورو کی نو دیسی نا چی بیا اللہ تا دا اللہ پیغمبر تا دروغ جنو و استاد آغا مجمل بیان دلاسا او استاد آغا عدم وضاحت تلاسا جتا نو کرے علماء لوی پکار ده چی بیان کئی نو خوازه بیانو کی چی عوام پی سشی عوام پی پوش رو رو تا مسئلہ بیان که رو رو ورطا بیان که رو رو ورطا بیان که بیده دا اغا عقل وطا اغا وطا رسی اوز دا قیامت پورز عجیب احوال دی قرآن و حدیث کرا غلی دی باز احوال دی سی دی دا آخرت که ایک دم دیو عمی تا بیان کو او چې هغه په دې درسونو کې نه ناس او هغه د قرآن او حدیث سره عادت نه نو کېدی شي چې د هغې نه څه وکړي د هغې نه انکار وکړي کېدی شي که نه شي کېدی دا څنګه خو چې کله دې تا سره په درسونو کې کینی او ورو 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 عادت شي او بیا ورته بیان کړه وایي د آخرت یو حال دا دی چې دیسې دیسې به کېږي لکه اوس حدیث کې دا راځي چې د قیامت په ورځ به الله د اسمانونه او د ځمکې او د غرونه او د هر څه به په دې خپلو ګوتو کې راته وکړي او د اسمانونو به د ښی لاس نه تو کې او بیا به وخوځئ دا اوس مضبوط ایمان غواړي غواړي که نه غواړي او ته ډایرکت یو دې سړي ته بیان کې چې هغه د دین نه لرې دی په درسونو کې نه دی ناس نو کېدی شي چې ستا د دې خبرې نه څه وکړي انکار وکړي نو انکار یې د دین نه وکړو او چې د دین نه وکړو نو څه شو کافر شو ځکه ګوره څومره هوښیار انسانو شیخ محمد عبدالوهاب رحمه الله دا په منځ کې راوړ دی علماو ته وی وی دا اللہ دا نمونو دا صفاتو دا باب گوره دیر نازوک باب دی دیر پا طریقه بیان کا چی سوک ستا دا مسلو دا لیسا گوره گر ورد نش او درشان پا دی که رد دی پا خلکو من دی چی دا اللہ دا پارا جسم ثابته و دا اللہ دا پارا صفات دی ثابته چی تشبیح اللہ ورکی دا مخلوق سره لکو سیو آغا مجسمه دا یو فرقه دا یو خواهد دی چی معنی بدلی بلکل دا اللہ دا صفاتو نمون کردی یو خواهد دی چی دی سولا ثابتی لکه دا مخلوق پشان وشی مولا لگیا دا وریادو باللہ گمرہ چا غب مجسمو که دا اللہ لاس دی سی دی دا اللہ سترگی دی سی دی دا اللہ او رید دی سی دی دا اللہ رکو زید دی سی نو کی دی شی چی بدی او ریدون کو کی تیسوک انکارو کی رپاسی تسگڑ وڑی وی دا اللہ نمون کرشی ولیادو باللہ
يديش خبرون أبو إزان لرساج. وروى عبد الرزاق بل حديث روڑه ده چه ده امام عبد الرزاق روڑه ده بخبل مصنف كي ده روایت روڑه ده عن معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس نقل لي أنه رأى رجلا انتفض لما سمع حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصفات استنكارا لذلك. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما يبير درسكو عبد الله صفات بينه عبد الله نمونة بينه يو كس دا سي بغوسكي دي هو خزي دولة الباسيتو ها ولي نيمان لا دا فتنه قولي دا وغنى روانا يودا سنكي دي جو دا تصوي. فقال انه عبد الله بن عباس ما فرق هؤلاء يعني مطلب دا ما فرق هؤلاء تا پا دوی بانی دا زلزلی ولی رجی دوی ولی یریگی دا اللہ دا نمونہ و دا صفاتنا پا دی بیدتین یو قسم زلزلی رجی گا دا دا سنگو دا ولی وی دا ولی پا دوی بانی دیسی حالات رجی یا ما فرق هاولا دی خلکو دا حق و دا باطل پا منز کی فرق نرے کرے کدوی فرق کرے وی حق و باطل پا جندلے نن با دوی دا اللہ دا نمونہ و دا صفاتنا منکرنو یجیدون رقتا عند محکمه و اہلکون عند متشابه وی کل چی دوی تا قرآن کے واضح ایمانو والا آیتون رائشی نو بے منی بے پی ایمان روڑی خود چی کل دیسی آیتون پکی رائشی و دیسی خبری چی پائی کی پٹی خبری می دا غیبو می نو بے آل تا دوی تباو برباد شی ایمان پی بیان روڑی لکوز گورا دا اللہ صفت خود واضح دے پا معنی پوری بس یعنی دا اللہ رضا کی دا منگتا دا خبر واضح دا چی دا اللہ رضا کی دا دا پا حقیقی معنو سرشتی رضا کی دا ستو یا غوازی ہے دا بے کیفیت سدے دا پا غیبو کی دے نو کل چی دوی دا اہل بیدع دی خبر لرہو رسی دے غیبو دے لا بس پا دیزی کی بے تباش نو اس بس منگ پا آغا خبر ایمان دے چی واضح ہے پا کمزی کی چی منگ نپوی گو بے پیزا منگ ایمان دے نا کمزی کی کم منگ پوہ شو کم پوہ نشو خوزا منگ پیسا دے ایمان دے اللہ پا قرآن کی دا خبر کردے دا والراسخون في العلم يقولون آمنا به الله يكم خلق چی پا علم کی پا خدی کنا اللہ والا مضبوط علم ورکڑے دا دوی دا اللہ پا ہر خبر بندی ایمان دے کبھی پوشوی دی او کبھی ندی پوشوی او بیداوی وی آمنا به اللہ من پی ایمان روڑ دے کل من عند ربنا در طولی خبری زمان در رب در طرف نیدینا ہوں گی انکار نہیں شکور اللہ ایدی سے ایمانون منگ تنسیب کی آخری نئی خبر پر دی باب کی شیخ محمد بن عبدالوحاب رحمه اللہ وی وَلَمَّا سَمِعَتْ قُرَيْشٌ رَسُولَ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهُ وَسَلَّمُ يَذْكُرُ الرَّحْمَانَ انکرُوا ذَلِكَ او کل چی قُرَيْش کافرانو ووردو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رحمان و دوی منکر دید رحمان نمنا ادا مسلم سلمہ کی تیرشو پاخر کی مؤلف رحمه اللہ فیه مسائل پا دی باب کی فائدی وی اولنی فائدہ عدم الایمان بجہد شیئ من الاسماء والصفات دا مسئلہ واضح شو چی چا انکارو کو دا اللہ دا باز نمون و صفاتو نمون دا سلیس شو کافر شو ایمان ختم شو سورة الرعد وهم یکفرون بالرحمن آیت تفسیر بکیو شو ترک تحدیثی بما لا يفهم سامع دا فائدتی رووتا چا اوریدون کی تا آغا خبرو کا چی دا آغا عقل پی رسی او دیسی خبری و تا مکو چی دا آغا عقل پی نرسی سلورما وی وجه دادا انہو یفضی الى تکذیب اللہ و رسوله ولو لم يتعمد المنکر وجه دادا چی تکل دیتا دیسی خبری کے چی دا عقل و تا نرسی نو دیبا منکر شی دا اللہ نو دا اللہ دا پیغمبرنا یا غوی تا بدر بینزم و آخرانی فائدہ پا کیوی دارا ہوا تھا چا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ردو کو پا خلقو باندے کم خلق چی دا اللہ دا نمونو دا صفاتو دا وردو پا وقت کے پا غوی باندیسی بیماری رائشی و زلزلی پی رائشی و آغا نمانی و پاسی دا مجلو سنونا و عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ پا غوی باندے ردو کو خلاص دا دی باب داشوا چی زمنگ ایمان دے پا توحید الاسماء و صفات بانی دا اللہ دا پار نمونم ثابتو دا اللہ دا پار صفاتم ثابتو کم چی اللہ دا زن دا پار ثابت کری دی او کم چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ثابت کری دی او آغا صفات و نمون دا اللہ ننفی کو کم چی اللہ دا زن ننفی کری دی یا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نفی کری دی او دا اللہ دا صفات و تشبیح دا مخلوق صلی نور کو نی کیفیت بیانو او نی مثالون بیانو پا دی پوشوی کنا
الله سبحانه وتعالى دي بدي منهج باني من دا مرق بوري قائم ودائم لري. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.